Bismillahirrahmanirrahim. Qadrmanu shagirdano, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hilamanyam che tasu tol rogh jor aw de sehat jama mo patanwi. Za Suleiman Momin nam bial tasara de inglisi jibe de tadris pa barkha ki hamkarima aw la tas khap dranakht hilakigi che khpal arwan darsi mawad lazana sar walare laka kitab kitab cha qalam او هر شی چې په تخته باندې لیکم تاسو یې ځان سره نوٹ کړئ. ګرانو شاګردانو، موږ او تاسو په تیر لوست کې د ښاغلي حمیدی کوم نوټونه چې هغه موږ او تاسو ولوسه، او د دې سره سره د وای په برخه کې موږ او تاسو تعریف ولوسته چې وای کلمه د څه شي دپاره استعمالیږي. هیله من یم چې تاسو په دې باندې پوه شوي یاست او خپله کورنۍ دنده مو په ښه توګه ترسره کړي. گرانو شاگردانو، زمونږ او ستاسو نننی درس زه تاسو ته معرفي کوم. سبجکټ عنوان موږ او تاسو سره انګلیش یا انګلیسي ژبه ده. کلاس صنف موږ او تاسو سره ټینت لسم صنف دی. ټایټل یا عنوان موږ او تاسو سره فیوچر ټینس یا راتلونکي زمانه ده، او لیسن 12 دولسم لوست دی. پیجز صفحات چې دي 25 26 25 او 26 صفحات دي. نو په دې شکل باندې ګرانو دوستانو، موږ او تاسو راځو خپل درس ته چې 25مه صفحه ده، لیسن 6 شپږم لوست، یونټ 2 دویمه برخه، د فیوچر ټینس راتلونکي زمانه. ګورئ ګرانو دوستانو، دلته یو موضوع ده چې موږ او تاسو په دې باندې باید ځان پوه کړو چې د ګوینګ ټو او د نو ویل ترمنځ څه فرق دی په راتلونکي زمانه کې. موږ او تاسو ویلی وو چې دغه دواړه سټرکچر یې موږ او تاسو کولی شو چې په راتلونکي زمانه کې څه کوو، استعمال کړو. په لومړۍ برخه کې ګرانو شاګردانو، موږ او تاسو سره څه شی دی ګرانو شاګردانو؟ په لومړۍ برخه کې موږ او تاسو سره ګرانو شاګردانو ګوینګ ټو، ګوینګ ټو په دغه برخه کې موږ او تاسو وایو چې ګوینګ ټو از یوزد ټو انډیکیټ، ګوینګ ټو از یوزد ټو انډیکیټ د پری پلانډ اکشنز، پری پلانډ اکشنز. موږ او تاسو وایو چې ګوینګ ټو استعمالیږي تر څو هغه عملونه وښیي چې هغه مخکې د مخکې نه څه شوی وي، پلان شوی وي. لکه د مثال په توګه موږ او تاسو وایو چې I am going to کابل نیکسټ ویک. ګورې ګرانو شاګردانو، آی ایم ګوینګ ټو کابل نیکسټ ویک، زه آینده هفته کابل ته ځم. نو ګوینګ ټو دلته استعمالیږي چې تر څو وښیي چې تاسو مخکې د مخکې نه یو عمل پلان کړی دی او د هغې ترسره کولو دپاره تاسو چمتووالی نیولی، او دا عمل به تاسو 100% تاسو ترسره کوئ. نو موږ او تاسو به په راتلونکي کې دغه عمل که چیرې ترسره کوو، نو د ګوینګ ټو نه به کار اخلو، ځکه چې ګوینګ ټو د هغه عملونو دپاره استعمالیږي چې هغه مخکې د مخکې نه څه وي، پلان شوي وي. نو په دغه شکل باندې ګرانو شاګردانو، اوس موږ او تاسو راځو د ویل په برخه کې لولو چې ویل موږ او تاسو ته څه کوي، کوم اکشنز یا عملونه موږ او تاسو ته ښایي. ګرانو دوستانو، موږ او تاسو سره څه شی بل عنوان دی؟ ویل. موږ او تاسو وایو چې ویل از یوزد ټو indicate the actions or plans. Which are made suddenly or newly. ګوري ګرانو شاګردانو، ویل از یوزد ټو انډیکیټ د اکشنز اور پلانز ویچ آر میډ سډنلی اور نیولی. ګوري شاګردانو، ویل په هغه عملونو دپاره استعمالیږي تر څو وښیي چې
کوم عملونه چې مخکې د مخکې نه پلان شوي نه وي، یعنی هغه عملونه چې تصادفاً یا نوی واقع کیږي. لکه د مثال په توګه یو څوک تاسو ته زنګ وهي، مثال ستاسو ملګری تاسو ته زنګ وهي او تاسو ورته دفتن وایي چې I will see you in the park، زه به تا په پارک کې وګورم. دفتن په همدې وخت کې چې د شخص تاسو ته زنګ وهلی دی تاسو دا خبره کړې ده، نو دا داسې ښیي چې دا پلان یا دغه عمل دفتن نیول شوی دی او مخکې د مخکې نه د دې دپاره کوم پلان یا تصمیم نه و نیول شوی. نو په دې شکل باندې ګرانو دوستانو موږ او تاسو په دې باندې پوه شو چې د ویل او بی ګوینګ ټو ترمنځ څه توپیرونه دي. نو راځو ګرانو شاګردانو یو څو مثالونه په کتاب کې لولو او وروسته به خپل درس ته ادامه ورکړو. Are you going to the studio؟ آیا تاسو سټوډیو ته ځئ؟ Yes, I am. بله، هو، زه ځم. Is she going to participate in the program؟ آیا هغه په پروګرام کې برخه اخلي؟ Yes, she is. بله، او هغه برخه اخلي. سی برخه کې، نو دا ستاسو د کورنۍ دندې په شکل باندې زه تاسو ته درکوم، او په همدې شکل د ډي برخې او د ای برخې کومې جملات چې دي دا تاسو په خپلو کورونو کې دا تاسو د بی ګوینګ ټو په استعمال سره څه شی کوي ځواب کوي. ویل وت فیوچر ټینس، راځو د ویل برخې ته. ویل یو بی ان د سټوډیو، آیا تاسو په سټوډیو کې اوسئ؟ یس آی ویل، بله، هو، زه به اوسم. نو آی ویل ناټ، یا نو آی وونټ، نه زه به هلته ونه اوسم، منفي شکل دی د ویل. ویل شی پارټیسپیټ ان د پروګرام، هغه به په پروګرام کې شرکت وکړي. یس شی ویل، هغه به وکړي. نو شی وونټ، هغه به دا کار ونه کړي. Will I enjoy the program؟ آیا زه به د دې پروګرام خوند واخلم؟ Yes, you will، بله، تاسو به خوند واخلئ. No, you will not، نه تاسو به د دې څخه خوند وانخلئ. په همدې شکل باندې ګرانو دوستانو موږ او تاسو سره نور مثالونه دي چې دغه مثالونه د اف برخې مثالونه ګرانو دوستانو، د جی برخې مثالونه او د اچ برخې مثالونه تاسو ته زه د کورنۍ دندې په شکل باندې در کومه چې د 25 صفحې دا تاسو په خپلو کورونو کې د صحیح ځواب پیدا کولو سره دا تاسو څه شی کوي ځواب کوي په خپلو کتابچو کې. ګرانو دوستانو زموږ او تاسو سره په 25 صفحه کې وکابلری لیست زموږ او تاسو عنوان بدلیږي. موږ او تاسو سره عنوان څه شی دی؟ Vocabulary list. In one mungauta sarade vocabulary list. Ya da logatunu zakhira ya mungauta so list wayu. Granu shagirdano zitasta logatuna manakuma. تاسو یې وګورئ او په دقت سره د دې معناګانو او ترجمو ته تاسو اوسئ. ګران شاګردانو متوجه اوسئ، لومړنی لغات چې په دې برخه کې موږ او تاسو سره دی عبارت دی له ایم څخه. ایم معنی څه شی؟ هدف. په دویمه برخه کې ګرانو دوستانو بلایند معنی ړوند، او همدې پسې موږ او تاسو سره څه شی دی لغات؟ کلیګ معنی همکار، او ورپسې کانفرنس معنی کانفرنس ته وایي، غونډې ته وایي. کراتر معنی هغه اور ته وایي چې د غرونو په څوکې کې پیدا کیږي. کوریکولم معنی څه شی؟ نصاب. ډیپارټمنټ برخه. ډیوریشن معنی جریان. فیکټری معنی فابریکا. فارینر معنی بهرنی کس. هال ګرانو شاګردانو سالون ته وایي. هوست معنی کوربه. جرنی ګرانو شاګردانو سفر ته وایي. میمو ګرانو شاګردانو یادښت ته وایي. نټ ګرانو شاګردانو زړی ته وایي. پارټي پلان د یو محفل پلان ته وایي. پرمیشن ګرانو شاګردانو اجازې ته وایي. پوزیشن ګرانو شاګردانو موقف ته وایي، موقعیت ته وایي. ریزلټ په همدارنګه نتیجه. سکرین معنی پرده یا صفحه. سکویرل ګرانو شاګردانو یو ډول مږی ته وایي. سترینجر معنی بیگانه ګرانو شاګردانو. سټوډیو ته وایي. ټیکنیکل معنی تخنیکی. ټوټل معنی مجموعه. ټریپ سفر ته وایي ګرانو شاګردانو. ویلج کلی ته وایي. او ووکیشن هم مسلک ته وایي ګرانو شاګردانو. د وربس یا د فعلونو په برخه ته راځو.
Absorb mana jazbawal, accept mana qablawal, access las lasa darlodal, announce ilan kawal, approve taidawal, burn down swazawal, cost mana arzakht warkawal, depend irtibat ya tadaw darlodal, earn mana las tarawal, establish tasisawal, expand granu shagirdano farakhawal, wasat warkawal, fix jodawal granu shagirdano, graduate mana farigidal, imagine mana tasawar kawal, indicate shamilawal, intent niyat kawal, last mana akhiridal, lend qarz war kawal, occur waqikidal granu shagirdano, perform mana tarsara kawal, plan mana pilan niwal, prepare amada kawal, granu shagirdano resign mana istifa war kawal, response granu shagirdano mana zawab, return dubara shata ratlal, granu shagirdano seek mana paida kawal, take place mana waqi kedal. Adjectives ya da sifatuno pa warkha ki granu shagirdano fewer mana dir kam ya sodani. Grano shagirdano adverb ya da qaidunu pa barkha ki mung ata sarasa shede ahead mana mukhamakh, approximately taqriban, impatiently pa na hausala manday, in addition ladi sarasara, representative mana namainda, twice mana dwazali, aw the conjunctions ya da rabt hurufunu pa barkha ki mung ata sarasa shede in order to tarsochi. نو گرانو شاگردانو منگ او تاسو ده وکابلری لیست پا برخه که یا ده لغاتونو ده زخیره پا برخه که منگ او تاسو زین لغاتونو ولوصل او ما ده تاسو ترجمه کرده ایلمانیم چیز تاسو زده شوی وی او ستاسو کورانه دنده ده همده لغاتونو زده کول ده مانا سره سپیل او ورپسی ده همده لغاتونو تا جمله جوړول هم ستاسو سشدی ده ستاسو کورانه دنده ده دیر پا دقیقات سره دقیق کورانی دند تاسو تر سره کلی. گرانو دوستانو داو زمان اوستاسو دا یونیت ختم پا انشاءالله پا اندال واس که بمان اوستاسو خپل دریم یونیت شروع کو. هیله من نیم چه تر دی دمه مو درس دشوی وی او تاسو خدی پا درنخ تیل کیگی چه خپل کورانی دند پسام توگا تر سره کلی. تر دی بیا چه ازستاسو درانه حضور تا حاضریگم تاسو په پاک الله سپارم الله مو مل شه.